خيستا د هیرو کور د یو وخت خبره ده. په یو کلی کې د خان نوم باندې یو کس و. هغه با سیکل باندې وی خرڅولی. دسې با خان ډیر خوشحاله او سکون سره خپل ژوند تیرولو. خو څه وخت به د خان وی په کلی کې نه خرڅېدلی. دې له امله خان کلی نه بهر روان شي. تلو نبد خان د یو ځنګل لارې باندې تیریدلو. نو مخې کې ورته یوه یګره اوزي. خان چې یګه وګوري نو وارې خطا شي. ای انسانا ودریږه، ماته وی راکه. روزانا وی وړې خو زمونږ عیسا ورکې نه کوې. اری وی ته خبرې هم کوی شي، زما خو د دماغو ته زور ورکړلو. څنګې مانه لکه اوډر شولې، زه چاته نقصان نه رسوما. اوس ماته وی راکه، ځکه چې زه ډېر ټایم نه وږی یمه. ماته ځنګل کې شکار نه میلاویږي. ټیک دی، ته فکر مه کوه، زه تاته وی درکوم. خان اهی یګی ته وی ورکي، بیا مخکې روان شي. لږ مخکې چې لاړ شي نو اهرکم ورته بلا یګه هم راشي. ودرېږه خانه، ماته لکې وی راکه، زه ډېر زیات وږی یمه. دا څنګه چل دی؟ هلته کې بله یګه وږي وه. هغې هم رانه واخیستلې او ته یې هم رانه غواړې، نو زه بیا خرڅوم څه؟ ته زما په خبره باندې ولې نه پوهېږې؟ خپلې مرضي باندې راکه، ورنه بیا به درنه په زوره واخلومه. نوره مرضي ستا ده. ټیک دی، درکوم، خو چې ماته نقصان ونه رسوي. بس په دا یوې ټوکرۍ به زه صبر وکړم، همدا به خرڅ کړمه، خو چې اوس زما ځان بچ شي. خان د هې یګې ته هم وی ورکي. خان سره صرف یوه ټوکرۍ پاتې شي. بیا خان مخکې روان شي. مخکې تلو سره دریما یګه هم را اوزي. اری دا څنګه چل دی؟ نن خو لکه اتفاک سردار وتلی دي چې ما لوټ کړي. ځه دا خیري ټوکرۍ پاتې ده، دا به دې ته ورکړمه. اوس په زول خبرې ورسره نشم کوی. یګې خبرو کولی نه مخکې هغه ټوکرۍ ورکي. بیا واپس خالی لاس روان شي. اری دا خو ډېر ښه انسان و. ما خو ویل دغه به زه شکار کومه، خو هغه زما دپاره وی کېږدولې. ته هر څوک یې، ستا ډېره مننه کومه، زه خو ډېر زیات وږی وم. دغه ورځ تېره شي. سبا خان کلی کې وی په خرڅولي کې، خو څوک وی نه خالي. اری دلته کې چې وی خرڅوم نو څوک یې رانه نه خالي. او چې بل کلی ته وړم نو لاره کې راته هغه یګې روزي. خو زه توکل دی، نن پې ورځمه چې څه شوي وي. خان هغه سیکل باندې دوباره روان شي. بیا هغه ځنګل ته راشي. خو خان څنګه یې سوچ کړو هغه رقم وشي، یګه موجوده وي. ای انسانا، ماته یوه ټوکرۍ راکه، ډېرې خبرې به نه کوې، کنی بیا د شکار کوم. خان ډار له ملا وی ورکي. بیا مخکې روان شي. هلته کې چې وګوري نو هغه یګه هم موجوده وي، ورنه وی واخلي. اوس خان سره صرف یوه ټوکرۍ پاتې شي. یوې ټوکرۍ سره مخکې روان وي، نو دریما یګه هم ورته راوځي. هغې یګې ته خان پخپله وی ورکي چې په دوې ټوکرۍ به زه څه وکړمه. بیا خالی لاس وفس کلی ته روان شي. په دې کې ورځې تېرېدلې. خان با کلی کې وی خرڅولې، خو هغه ځنګل په لورې به نه تللو چې یګې مې بیا لوټ نه کړي. یا الله، تر سره مرسته وکړي. دا اخیر څه دي؟ دلته کې رانه څوک وی نه خلي او خرابېږي. چې کله بل کلي ته ځم نو هغه یګې راته راوځي او وی رانه خلي. خو زه دې ځل هم ګورمه چې یګې رانه وی خلي او که نه. خان ځنګل ته روان شي. مخې کې ورته اول یګه راوځي. خان نه وی واخلي. بیا چې نوره مخکې لاړ شي نو دویمه یګه هم ورنه وی واخلي. اخیر کې خان تا دریما یګه هم راوځي. وی ورته کېږدوي. انسان ستا خو د انسان کومه په ټول ژوند کې نه ده لیدله. ستا ډېره مننه کومه چې ته مونږ ته وی راوړې. خو دا راته ووایه، ته درې ورځې چېرته غایب یې؟ ما درته انتظار کولو. اوی راشه ماما، زوی دې لیونی دی، خلک په تیږو باندې ولې سر نه دی کنه. راشه ماما، زوی دې لیونی دی. نه نو، ته ماته درې ورځې هم انتظار کړی دی، په دې کې دې هم نه یې معاف کړه.
بالکل ما ستا انتظار کوله چې هغه ښه انسان به کله راځي چې موږ ته وی کیږدوي خو یو تپوس کولی شم ته دغه وی ولې موږ ته راکوي دې نبات خان ورته هر څه ووایي زه د ویو درې ټوکری خرڅانه د پاره روانې کوم نو مهکې راته دوې نورې یږې هم راوځي هغه رڼا یوه یوه ټوکری واخلي صرف دغه پاتې شي نو د دې خرڅول ماته خوند نه راکوي دا زکا تا ته راوړم هری دا څه وایي ما نه خو ته خو دې ځنګل کې نورې یږې نشته دي ټولو ځناورو ته پته ده چې ځنګل کې صرف زه یم نورې یږې ما نه خو ته موجودې هم نه دي نه دې ځنګل کې صرف ته یې ولې تا نه خو ته نورې یږې نشته دي خو تاسو په دې چل باندې خلکو نه خوراک خلی ته زما خبره باندې باور ولې نه کوې ما نه خو تا دې ځنګل کې نورې یږې نشته دي چې تا لیدلې دي نو ما ورونه چې زه یې وګورم هغه یږې به اوسه پورې لاړې وي هغه چې مانه وی واخلې نو بیا هلته نه پورن ځي ښه نو بیا داسې وکړه سبا چې ورباندې راځي نو هغه یږې په څه چل باندې دلته کې راوله بس بیا ته ګوره ټیک دی زه همداسې کوم خو زما نیت نه و چې سبا بیا راشم خو ستا خبرې دپاره به راشم بیا سبا خان آهی یگی باندی راشی ای انسانا نن با ما تا دوی ٹوکره کی گدی زکا چیز دلتا که اول نموجودی ما زما حق کی گی ٹیک تی در قومی خو کتا سو غوڑی نو زتا سو یو کیمتی زایتا بیایی ما سنگی می خواخ در سرازی دست کیمتی زایتا مونگا خود زنواری و صرف خورا غوارو بس تا چی آغا زی او گوری نو تا تا بخوان در کی آغا زی انسانان و زنوارو دوارو دپارا دی بیا ورسرا یگا روانشی څو ساعته بعد آهی بلی یږې ته راشي دغه یږه هم ځان سره روانه کي آخر کې دریمې یږې ته راورسېږي هرې په دې ځنګل کې خو صرف زه او ته یو نو موږ له خطا دریمه یږه کومه راغله ما ته هم پته نشته چې دا څه کوي که زمونږ حق خوري خو خانه تا د څه دپاره راوستلې یو اری خان ای رو وستلی ما رو وستلی ده مقابله ده پارا اوز تاسو دواری اگه با ما سر مقابله کبی پا دی مقابله که با مونگ تاسو نه یو تو جواندی پاتی کی گی یا تاسو یا زه اوز ده اتیک ده پارا تا یار شه لانه اری اگه مونگ بانی اتیک بانا که مونگ انسانان یو بیا دا یگو مجسمینا سلطان او گجر روزی دی کتو سرا خان پسوچ کشی څه سلطان او گجر نه د خدای سلیمانو تاسو ما سره دومره ظلم وکړلو نوره خو کلي کې هر چا ته پته دی چې تاسو غلی و ځناور هم بدنموي خو نو مونږ معاف کړه مونږ نه غلطي وشوله خیر ده خو اوس مې د یږې نه بچ کړه ارې تاسو ته خو به سزا درکوم ژوند مې نه پرېږدم اوس مې خورم دې خبرې سره گجر او سلطان هغه نه په منډو شي خانه بس دغه دی وړر شوه بیا به تا ته نقصان نه رسوي خو تا نه چې ما کومې وی خوړلې دی د هغه نقصان به زه څنګه ستا اده کوم یږي د هغه فکر مه کوه ما هغه وی تا ته زړه نظر کړی وي ته ما سره رضا د دې بندې کې زه تا ته یو څیز ښایم یږا خان ځان سره روان کی بیا یو ځای ته یې بوزي هلته کې یو ښایسته کور موجود وي خان د کور کتو سره ډیر خوشحاله شي هرې یږې دغه کور د چا د دومره ښایسته کور ده په دې ځنګل کې دا کور صرف د ځناورو ده تا ته پته شته چې دې کور کې ننه څه دي سنا ده سنا هغه سنا زمونږ په کار نه راځي ته ورته روزانه راځه او سنا ورنه راخله چې څومره ستا ضرورت وي بس دوستانو د ها کیسا دغه پورې وه که تاسو د ها کیسا خوښه شوي نو دا درسره لایک او چینل سبسکرایب بلې ویډیو راتلو پورې د لوی الله په امان